بسم الله الرحمن الرحیم صفدر حسین د افریدی هب اف لرننګ یوټیوب چینل نه د سی پلس پلس د نیکسټ ویډیو سره حاضر دی. نو په دا ویډیو کې مونږ څه کوو، کافی شاپ اگزامپل مونږ لږ ماډیفای کوو. که سوچم وای نو مخکې ویډیو کې مونږ د سویس سټیټمنټ په ذریعه باندې کافی شاپ اگزامپل کړی وو. اکی یو ماینر مسټیک دا مو تاسو له الته ویلی مو چې په دې کې مونږ سره داسې کوالټي نشته چې مونږ ریپیټیشن وکړو. یعنی تاسو که چېرته ریسټورنټ له تللي وو، په ریسټورنټ کې مونږ اکثر یو شی آرډر کوو، ورته وایو چې لټ سپوز دا برګر راوړه. نو ویټر مونږ ته وایي چې دا برګر خو نشته، دا نمبر آرډر نشته، نو ته بل شی آرډر کړه. صحیح ده، بیا آرډر وکړه دوباره. نو مونږ چې کوم دا پروګرام وو، تاسو که ویډیو نه وي کتلي نو کایندلی تاسو یې ویزټ کوئ. مونږ کافی شاپ اگزامپل تاسو وګورو، په هغه کې مونږ سره څه وو، آرډر وو، کوانټیټي وه، لارج کافی وه، میډیم کافی وه، سمال کافی وه. صحیح، درې قسمه کافیز وې. مونږ یوزر له څه ور کړی وو میسج چې یا ایک انټر کا، یا دو انټر کا، یا تین. ایک د لارج کافی پوره، دو د میډیم کافی پوره، او تری د سمال کافی د پوره. یعنی د مونږ سره دا درې قسمه آرډرز وې. دې نه علاوه آرډر د مونږ سره نه وو. یو بم بله پوښتنه کوله چې څومره کپونه دی لاګي. صحیح شوله، درې کپه دی لاګي، څلور. نه بې کوانټیټي کې مونږ سټور کوله. صحیح ده، نو آرډر کې بیا مونږ سره آرډر وکړو. نو آرډر کې بیا ون انټر کېدای شو، یا بیا ټو انټر کېدای شو، یا بیا تھری انټر کېدای شو. که ون ټو تھری نه علاوه بیا هر شی چې انټر کړو، نو مونږ بیا یو ډیفالټ سټیټمنټ په سویچ کې ایگزیکیوټ کړی وای، ته وو بي ویل چې آرډر ډز ناټ ایگزیسټ، تھینک یو فار وزیټنګ کافی شاپ. صحیح، بیا به بهر مونږ دا ورته ویلي وو چې دومره چارجز دي دا پی کا، او تھینک یو فار وزیټنګ کافی شاپ. دا بیا اله وو. صحیح شوه، دا بیا مونږ سره آر ټیم کېدل، ځکه چې دا سویچ نه بهر وو. نن مونږ څه کوو، مونږ چې کوم دا ډیفالټ سټیټمنټ په سویچ کې دی، دا کې مونږ ریپیټیشن انوالو کول غواړو. نو چونکې مونږ ګو ټو سټیټمنټ وویلو، ګو ټو سټیټمنټ په ذریعه باندې مونږ د دغزي نه څه کولی شو، کنټرول بوتلای شو د سویچ نه بار دلته دغزي. دا صحیح شوله چې دوباره مینیو دوباره سټارټ کیږي. صحیح ده کنه، او دوباره یوزر له میسیجز میلاو شي چې ته انټری وکړه، آرډر کا. صحیح ده، ایک یا دو یا تین، او څومره کپونه یې چې لاګي هغه. نو مونږ به څنګه لاجک جوړوي؟ دې پوره دې پوره به مونږ ګوره لاجک داسې جوړوو چې په ډیفالټ کې به دلته مونږ ولیکو چې آرډر ډز ناټ ایگزیسټ. وایي دغه سټیټمنټ په ځای باندې به زه دلته به ته وایم چې سی آؤټ څه وکړه، پلیز پریس یا انټر وای فور ری آرډر اور ان فور کینسل. صحیح شوله، مطلب یا کینسل کو یا ری آرڈر کا. نو دا اوس چې یوزر به لازمی خبر او یا به وای انټر کوي که دوباره آرڈر کول غواړي، او که ان یا به ان انټر کوي چې که آرڈر کینسل کول غواړي. صحیح ده، نو دا وای یا ان خو به چېرته سټور کوو؟ په یو ویریبل کې د سی ان په ذریعه باندې. صحیح ده، نو زه به څه وکړم، د سی ان په ذریعه باندې به دا ویلیو سټور کړم چېرته. لیټ سپوز د ما سره به یو ویریبل وي چې هغې نه ما به وي ری آرډر. صحیح شوله، نو هغه به د ته شي کوم ټایپ، یا به د کریکټر ټایپ وي، ځکه چې یا پکې وای زه سټور کړم، یا پکې ان سټور کړم. صحیح ده، نو ری آرډر مو د ځینه کاپي کړلو، زه دا کریکټر ټایپ ویریبل بره دلته ډکلیئر کوم د دغو ویریبلو نه بعد. صحیح شوله، چار او ری آرډر، یعنی په دا نو ما مو یو ویریبل ډکلیئر کړو د کریکټر ټایپ، چې دې کې بیا وای زه سټور کوم یا ان. صحیح ده، او دلته به زه څه وکړم، چونکې زه څه شی ریپیټ کول غواړم، زه دا ټول شی نه دا نه ریپیټ کول غواړم، زه دا یوزر له دا میسیجز او دا سټیټمنټ زه دغه ځینه لاندې کوډ ټول ریپیټ کول غواړم. صحیح ده، نو زه به څه وکړم، ما تاسو له ویلو چې مونږ لیبل قوم خو د انیشلایزیشن نه لاندې ډکلیئر کوو. صحیح ده، ځکه که بره کوم هغه به ری انیشلایزیشن کوي، او پروګرام به بیا مونږ همیشه او مارنګې ری انیشلایز کیږي او انفینیټی به وي. نو ما څه وکړل، ګوره دلته ما د ریپیټ په نامې سره یو لیبل ډکلیئر کړلو. صحیح ده، ریپیټ، نو مطلب اوس په زه څه وکړم، زه به ګوره کمپایلر له انسټرکشنز ورکړم چې که آرډر کې ون وي ټیک، تو بس دا کور وکړه چې لارج کافی دې سلیکټ کړی دو، دا دا وکړه، او لارج کوانټیټي سره ملټیپلای کړه چې څومره چارجز وي هغه ټوټل چارجز کې واچوه. که آرډر کې ټو وو نو بالکل دعوی ته ایگزیکیوټ کړه، که په آرډر کې تین وو نو دعوی ته ایگزیکیوټ کړه. او لیټ سپوز کوي تین، ایک دو تین نه علاوه هر شی انټر کړل. صحیح ده، نو چې هر شی انټر کی نو ډیفالټ پہ، چونکې ټول کیسز به فالس روشي، چې فالس روشي ډیفالټ کیس پہ آٹومیٹکلی ایگزیکیوټ شي، یوزر لا به میسج ملو شي چې آرډر ڈز ناٹ ایگزیسٹ، پلیز انٹر وائی فار ری آرڈر. صحیح شولا، اور این فار کینسل.
هغه به موږ سره په ری آرډر کې سٹور شي. نو موږ اوس دلته یو کنډیشن نه دغه پروګرام مو مین مطلب دی چې په اف سویچ کې دیننه هم ته اف استعمالولی شي په کیسونو کې دیننه ټیک. تو نو زه اوس ګورئ ډیفالټ کیس کې دیننه یو سویچ اف سټیټمنټ استعمالوم. زه په آرډر باندې دلته دوباره ډیسیژن اخلم. څنګه ډیسیژن اخلم؟ زه ویتیم چې اف څه وکړه چیک کړه کچیرې د ری آرډر ویلیو موږ سره برابر راتله د کیپیټل وای یا د ری آرډر ویلیو د موږ سره برابر راتله د سمال وای. ټیک شوله؟ نو بیا څه وکړه لوډ شه ګو ټو چیرته ریپیټ ته صحیح ده. نو مطلب که یوزر وای انټر کړلو کیپیټل یا سمال څه به وشي؟ لوډ به شي لیبل لا لیبل چیته ریپیټ دغه ځیلا. نو دغه ځینا چې شي بیا به موږ له میسج ملو شي ویلکم ټو کافی شاپ سی اوټ لارج کافی د پورا ون دی په دوه نمبر میډیم کافی دی په تین نمبر باندې سمال کافی دی او ریټونه به مسره شو شي. بیا به وایي چې انټر ون فور لارج ټو فور میډیم تھری فور سمال. نو که ایک یا دو یا تین دا انټر کوي ټیک. تو بیا به کوانټیټي هم وغواړي که هر څه دې نه الوه انټر کړل بیا به هم کوانټیټي وغواړي. خو بیا که ایک دو تین نه الوه هر څه انټر کړل نو دا به بیا ډیفالټ راسي. په ډیفالټ کې به بیا دا شی دغه ملاوېږي که وای انټر کوي بیا به پراسي او که وای نه انټر کوي او این وي نو بیا به موږ سره ایلس اکزیکیوټ شي. په ایلس کې به ورته څه میسج ملو شي چې سی اوټ ویلکم سوری تھینک یو فار ویزیټنګ کافی شاپ. دا جسٹ دا میسج به ملو شي ځکه چې ری آرډر نه کوي بس تھینکس به ورته وایي لوډ به شي صحیح ده. خو که تر څو پورې دا وای وای انټر کوي او ایک دو تین نه انټر کوي د دې نه علاوه چار پنچ یا هر څه ویلیو دا انټر کوي نو دا ټول کیسونه به په فالس روسي چې فالس رسي ډیفالټ به کمپایلر په خپل ارزي. په ډیفالټ کې به دا دوه میسجز به ته ملاویږي یا وای انټر کا یا این کا. این انټر کی پروګرام به د مو ختم شي واپس پې لوړ شي ټوټل چارجز به زیرو وي ځکه چې آرډر ایگزیسټ کړی نه صحیح شوله. نو ګوره اوس زه څه کوم دا رن کوم ګوره چې رن دلته یې موره څه وکړل میسج ری آرډر واز نان ډیکلیئر ان د سکوپ صحیح شوله. دا مو ویریبل نو ما غلطه مو لیکلې ځکه چې آرډر سپیلنګ مو او آر دی نو غلطه کې مو او ډی ای آر لیکلی وو. سیو مې کړلو اوس مې دا پروګرام رن کړلو چې رن مې کړلو د موږ سره پروګرام ما غرنګي ګوره راغلو که ون انټر کم اغزی لا به نسی کوانټیټی دوا لارج کافی دوا کپا. نو ګوره په 100 روپے دو 200 به مولا چارجز روکی 200 چارجز دے تھینک یو فار وزیٹنگ کافی شاپ ټیک. تو یعنی د غزیلا کیس میچ شو په ون باندې شی وشول کیس چې دا میچ شو دا دوا سټیټمنټس وشول ټوټل چارجز کې ویلیو سٹور شول بریک څو کړل بریک بالکل د سویچ نه بهر وو خو چې بهر وو تلو میسج به موږ نه ملو شي پلیز پی آر اس د ټوټل نه روپیه وروخلي 200 او تھینک یو فار وزیٹنگ کافی شاپ دا به موږ نه ملو شي. لیټ سپوز ګوره زه 1 2 3 نه الوات شي انټر کوم نو بیا څه کیږي؟ ګوره مو 5 انټر کړو ایک یا دو یا تین اے دین علاوہ میں پانچ انٹر کرو نہ سنگ میں پانچ انٹر کرو کوانٹیٹی رنا غوڑی زکا چھ پانچ گورا دلتا مونا دلتا آرڈر وقت ہو کانا آرڈر کے مودل تا انٹر کرو نو بیا گورا انٹر ہاؤ مچ کپ آف ٹی ڈو یو وانٹ صحیح والا کوانٹیٹی کے بیا غاز ٹور شنو گورا دو کپ مو پانچ نمبر آرڈر دو کپ میں لاگی نو پانچ نمبر آرڈر ہی سارا شتانا نو گورا صحیح آرڈر ڈز ناٹ ایگزسٹ. پانچ چھ تھا سٹور شو دا پانچ پہ آرڈر کے روغ لو نو کیس ون ہوم ویسرا میچ نہ شو پہ آرڈر کے پانچ تھے او دلتا مونږ یو ونسره میچینګ کړې نو نه دی ټرو اے ټو سره نه ټرو اے تھری سره نه ټرو ډیفالټ په خپل ایگزیکیوټ شو مونږ لیسول چې آرډر ډز ناٹ ایگزیسټ پلیز انټر وای فور ری آرډر اور ان فور کینسل. نو ګوره زه چې وای اوس انټر کم ری آرډر وای می چې انټر کم ګوره دلته اوس یې وای کا وای چیرته مو انټر کړلو څه به وشي چې وای زه څنګه انټر کوم نو څه به وشي ری آرډر کې به سٹور شي هغه ری آرډر کې به شي وای یا کیپیټل یا سمال. که سمال وي دا سایډ فالس شو خو چونکې اور دی دا به ټرو شي نو ټول اف پی ټرو شي ګو ټو ریپیټ بیا به برا ریپیټ لا روشي دغه ځیله او دا ټول سټیټمنټس به دوباره ایگزیکیوټ شي. که چیرې ان مې انټر کړ نو ان ګوره ری آرډر کې به سٹور شي دلته ان ان برابر دی د کیپیټل وای نو ان برابر دی سمال وای نو ایلس لا به روشي موږ لا به جست دا میسج ملو شي دې نه بعد به سویچ نه بهر روزي او موږ لا به وایي چې پلیز پی آر اس ٹوٹل چارجز. نو ٹوٹل چارجز کے بیا زیرو بھی ویل از کچ پ ڈیفال پ دغه زوینه کې مون کالکولیشن نه دی کړای نو ٹوٹل چارجز کې به اوندا زیرو مون تر اوچات شي.
ٹھیک تو نزه وسه کوم ګوره وای انټر کوم چې څنګه وای انټر کوم او ما کافی شاپ مولا ریپیټ شولو او سر لبیای چې 1 د لارج د پورا 2 د میډیم د پورا 3 د سمال د پورا انټر کا صحیح شولا مو دا زل بیا 7 انټر کړو 7 پکې نه موجوده نو ګوره کوانټیټی مرنه غوړي درې نو بیا رونګ اورډر مو سلیکټ کړو اورډر ډز ناٹ ایگزیست ای صحیح ای چې پلیز انټر وای فور ری اورډر اور ان فور کینسل نو دا زل ان انټر کوم چې ان می څنګه انټر کو صحیح چې ثانک یو فور وزټینګ کافی شاپ پلیز پی آر ای 0 0 ویل زکه چې مو اورډر نه کړی ثانک یو فور وزټینګ کافی شاپ او ګوره خاصې مثال زی دوباره رن کوم او بیا مې ګوره رونګ اورډر وکړل 5 او 2 کپا نشتا او دا سره زه ګوره وای انټر کوم نو ری اورډر بشي پر ری اورډر کې مو 2 انټر کړل یعنی میډیم کافی او 2 کپا په 75 باندې نو 75 75 150 ته یې دو مولا سی چې یو هاف سلیکټډ میډیم کافی پلیز پی آر اس 150 ثانک یو فار وزټینګ کافی شاپ صحیح دو اند اسرا صفدر حسین د تاسو نه اجازه غوړي امید لرم امید لرم چې تاسو به دا ویډیو بیخي خوښه شوي وي ځکه چې مونږ کافی شاپ بالکل یوزر انټراکټیو کړو یعنی دا به همیشه تونه اورډر یا خلی یا به بهر وځي صحیح دو په بل کې به کوم چرته مطلب اورډر غلط انټر کړل نو مونږ نه به دوباره پښتنه نه کوله چې یاره دوباره ته وای انټر کا ری اورډر د پوره فلو به برا لوړ نو گو ٹو سٹیٹمنٹ سے کئی پروگرام کمپائلر دی یو زینا برا زیلا بل زیلا بوزی لون دینا گورا مون دل تارا واس تو ادغ زینا بیا لون دی لوڈ شی نو ادی پا ذریع بانے مون پروگرام دیر ایڈوانس شو سای دو انشاءاللہ نیکس ٹاپکس پی مون لوپس وی او لوپس مون سٹارٹ کاو ٹک تو دا گو ٹو سٹیٹمنٹ کے مسئلہ دادو چھے گو ٹو سٹیٹمنٹ کے بے تخپل لوجک جوڑائے چھے لوجک تی ویک وی نو تو سر بے انفینیٹی لازی سای دو ویڈیو کا خواہ خوی لائک ضرور کو چینل سبسکرائب کو نوٹیفیکیشن آئیکن بانے ضرور کلک کو چې تاسو له هر ویډیو دې رسی ان شاء الله چې زه دا ویډیو لګي مخکې بوزم نو زه د فوټوشاپ کلاس سٹارټ کول غوړم فوټوشاپ انتهایی انټرستډ سبجیکټ دی ګرافیک ډیزاینینګ کې ان شاء الله هغه کې به مونږ ډیر څه ویایو سعید په دې سره تاسو نه اجازه غوړم په الله باندې سپورم الله حافظ